سلام ملګرو، د غنظم دی عنوان یې دی پښتون شاعر. پرون لیلا داسې په چلول کې ګیله کوله، پرون لیلا داسې په چلول کې ګیله کوله، ویلې خفه نه شي څه داسې کیسه کوله چې ته شاعر یې خو د مینې کیسې نه پېژنې، د محبت ډکې رنګینې کیسې نه پېژنې. چیرې یو ځل خو د زما شنکي خالونه یاد کا، یا مې چشمان یا مې د سرو شونډو سرونه یاد کا، یا مې د تورو زلفو ول په ول تارونه یاد کا، یا خو مې چیرې د بنګرو ډک مړوندونه یاد کړه. چیرې یوه دوې کیسې زما په تور وربل ولیکا، یو دوه زما په دیناری غاړه غزل ولیکا. چې زه ډاډه شم چې په ما پورې سندرې لیکي، زما د سپینې خولې وړې وړې خبرې لیکي. چې کله وسته یې زما د مخ سرخي لالیا، یا دې منمه هر یو شعر او شاعري لالیا. ما هم په غوڅو وچو شونډو ورته مړه وخندل، زړه خو مې نه کېدو، په زور مې په ډک زړه وخندل. ما ورته وویل لیونې، دستا ګیله په ځای ده، زه یې منمه، دستا هر یوه کیسه په ځای ده. دا هم منم چې دستا حسن د ستایلو وړ دی، هر یو انداز دی په غزل د یادولو وړ دی. خو زه څه وکړم، پښتون یمه حیاره درومي، قسم په رب کمې په خوله د عشق ټپه را درومي. څنګه یې ولیکم، ضمیر اجازه نه راکوي داسې غزلو ته، تقدیر اجازه نه راکوي. چې شنه خالونه لیکم، شنه لوګي برود را یاد شي، هغه د کلي په جومات د بمبار دود را یاد شي. چې سره لبان یادوم، سرې وینې مې زړه ته راشي، د زلمي ورور تودې تودې وینې مې زړه ته راشي. هغه د مور پر سر چتلې وینې مې زړه ته راشي، هغه د پلار پر سر پرتې وینې مې زړه ته راشي. بے ضمیر نه یمه چې ستا په مخ سرخي یادوم، په مخ پرتې خاورې د خوار یتیم بچی یادوم. اوس زه د ستا د شنو پنګړو ډک مړوندونه یاد کړم، که د ځوانانو په لسو کې زنځیرونه یاد کړم. اوس زه د ستا د تورو زلفو تور تارونه یاد کړم، که د افغان ملت نه ډک تور زندانونه یاد کړم. اوس ته و خدای چې زه د ستا نخرې نازونه یاد کړم، که د کونډو ګورو میندو پر یادونه یاد کړم. ړنګ ځواني چې یادوم، بیا دا خیالونه راشي، دستي مې زړه ته هغه ړنګ کنډر کورونه راشي. بیا په خیال کې د خپل کور ړنګ دیوالونه راشي، مخې ته هغه لوټې لوټې بازارونه راشي. زمونږ لر او بر افغان قیامتونه جوړ دي، زمونږ په لر او بر افغان قیامتونه جوړ دي. په هر یو کل یو هر کور کې ماتمونه جوړ دي، مونږ په یوه ورځ کې لسلو زیات قبرونه جوړ دي. له جنازو نه مو سم لوی لوی قطارونه جوړ دي، د کلي پیغلې د کلي پیغلې د بیلتون پرنج رنځورې ژاړي. دلته په هر یوه کور کې دوې درې کونډې بورې ژاړي، ستر یې مات شو په یوه بل کور کې مزدورې ژاړي. سرتور سرتور منډې وهي درومې سرتورې ژاړي، بچیان مو ګرځي په کوڅو کې خیراتونه غواړي، په یوه ډوډۍ پسې د خان واړه کورونه. اوس دا هر څه په اوبو یوسم، ستا وربل وستایم، د یتیمانو ژړا پرېږدم، ستا خندل وستایم. اوس دا هر څه په اوبو یوسم، ستا وربل وستایم، د یتیمانو ژړا پرېږدم، ستا خندل وستایم. ستا د سرو زرو نتکې په ځوان چربل یاد کړم، کابل ورونه پېښور او په کابل یاد کړم. څنګ د ځوانانو په لشونو باندې خپې واړوم، څنګ په دې سویو اندامونو باندې خپې واړوم. ماته د دغو شاهدانو وینې زور راکوي، قسم په خدای چې پل په پل راته پیغور راکوي. چې د شهید ارمان د قبر تصویرونه وینم، چې د مورکۍ په دعاو چت لاسونه وینم. نو په دې خپلې بېوسۍ په چغو چغو ژاړم، د پښتون قام په بربادۍ په چغو چغو ژاړم. لا خو مې ارتې تړی واړه دښمنان ګرځي، زه ورته ګورم د نقیب تور قاتلان ګرځي. ما د طاهر د وړ د سوي بدل کور وانخیست، ماله تر نن بدل د ګران هارون بهلور وانخیست. ماله د خپل قام ننګیالي ځوانان ګټلي نه دي، ما د امید غوندې تنکي ځوانان ګټلي نه دي. مېړ مړي بېشماره دي، د کوم کوم کس به نام یادوم. زه په غزل د خپل پښتون قام کتلې عام یادوم. لیلا ما وبخښه، خالونه اوربل څنګه یاد کړم، دستانه کې دستا په ځوانو چرګل څنګه یاد کړم. تر څو چې وانخلم د دغو شهیدانو بدل، د کونډو ګورو ځورېدلو یتیمانو بدل. څو چې تپوس چې تپوس نه وکړم، د هغه نړېدلي وطن هغه د برتو په اور وریته نړېدلي وطن. تر څو چې بیرته خپل غیرت او ایمان ونه ګټم، څو مې چې هغه حلال شوي مشران ونه ګټم. زمانه مکوه لیلا د شنو خالونو تمه،
ستا په غزل او په خایس ستا په خایس او په ځواني د غزلونو تما. نو لیلا سوړه سویلای وکړ بیا یې دا وویل په عاجزي غریو نیولې په ژړا وویل چې اوف ما معاف کړه ګیلې بس که ګیله منه یاره دلروبر افغان ولس غم غمجنه یاره اوف ما معاف کړه د وزیرو ګیله منه یاره دلروبر افغان ولس.